السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. هیله لرم چې تاسو به راته جوړ خوشاله وي. تاسو ګورئ تواب خان ټیکنیکل چینل. که تاسو تر اوسه پورې تواب خان ټیکنیکل چینل نه یې سبسکرایب کړی نو په دغه سبسکرایب علامه باندې تاسو کلیک وکړئ او دې پاکې چې کومه ګنټې علامه راځي تاسو هغه ووایئ د هغه نه بعد هل ووایئ چې تر څو زموږ هر یو نوی اپډیټ شوی ویډیو تر تاسو پورې رسیږي. او دا لاندې چې زموږ کومې ویډیوګانې د هرمرو تاسو درسره وګورئ او د خپلو ملګرو سره یې شیر کړئ. زموږ د پلی لیست څخه هم لیدنه وکړئ. نن چې دا زموږ ډېره یوه مهمه موضوع ده. هیله لرم چې تاسو مو سره دا ویډیو تر پایه پرې وګورئ. او ما چې تاسو ته کوم پیپال اکاونټ ښودلی دی دغه یعنې پیپال اکاونټ جوړول تاسو ته ښودلی دا ویډیو تاسو هرمرو ته وګورئ. که چا پیپال اکاونټ نه یي نو هغه بیا دغه ویډیو کې یعنې نو یو بل اپ تاسو ته معرفي کوو اپلیکیشن چې پیسې پکې ګټو نو تاسو هغه هم هغه پیسې یعنې پیپال ته ټرانسفر کیږي وځي یعنې نو هغه پیسې هم پیپال ته وځي. نو تاسو هر مرو موږ سره دا پیپال ویډیو هم وګورئ او دغه ویډیو هم وګورئ ځکه چې موږ بل داسې یو اپلیکیشن تاسو ته راوړی دی چې د هغه پیسې هم پیپال ته راوځي. فقط لږ کار تاسو څخه غواړي. نو زه نن غواړم چې تاسو ته همغه اپلیکیشن معرفي کړم خو موږ سره به تاسو دا ویډیو تر پایه پورې وګورئ. نو ویډیو به هیڅکله هم نه سکیپ کوئ. نو راځئ چې ویډیو شروع کړو. ګرانو ملګرو هغه دغه اپلیکیشن نه ډېر یو ښه اپلیکیشن دی. تر ټولو مخکې نه باید زه تاسو ته وایم ګرانو ملګرو چې د دغه اپلیکیشن لینک مې تاسو ته په ډسکرپشن کې پرېښی دی. د همغه څخه یې تاسو را ډاونلوډ کړئ چې لږ فایده یې ما ته هم ورسیږي او تاسو ته هم فایده درکړي. تاسو چې کله د دغه اپلیکیشن د ډسکرپشن څخه تاسو را ډاونلوډ کړئ نو فایده هم تاسو ته رسیږي او ما ته هم رسیږي. نو راځئ چې ویډیو شروع کړو. زه موږ ته څنګه پیسې راکړي دغه اپلیکیشن څخه موږ څنګه پیسې ګټلی شو. نو دا خو موږ په دوه درې طریقې دي کې پیسې ګټلی شو. یو دغه چې دلته هغه چا هغه وي جایزې پکې وځي او بل هغه وي چې ملګری ورته را دعوت کړي تا ته پیسې درکړي. نو را به شو اول به زه تاسو ته دا وښایم. تاسو به دا باندې کلیک وکړئ. نو تاسو به هره ورځ دلته ورته را ننوځئ تاسو ته بیا پیسې درکړي. نو را به شو دلته اوس موږ دغه جایزې تاسو وینئ. دلته ډالر هم شته، پنځه سکې دي، لس سکې، یو ډالر. تاسو به راځئ په دغه ځای باندې به کلیک کوئ. تاسو ته دلته جایزې وځي. تاسو وګورئ چې موږ ته دا ووته دلته هر څه پکې وځي. دغه تاسو چې ده باندې کلیک وکړئ دغه زیات پیرې تاسو کتلی شئ. دلته به تاسو ته لږ څه اعلانات درکړي. تاسو دلته اوس موږ ته دوه چانسه فري راکړئ لکه څرنګه چې تاسو هر وار چې تاسو اعلانات ګورئ دلته چانسونه تاسو ته درکوي. دې کې ډالر هم وځي. دوه چانس څرنګه چې تاسو وینئ موږ درې ډالر زما ټول په همدغه کې ګټلي دي. نو دلته چې ملګري هم راته ورته دعوت کې تاسو ته پیسې پرې درکړي ملګري باندې. نو تاسو هم دلته کار کولی شئ. دلته چې تاسو یو هغه ورته انتخاب کوئ تاسو ته بیا هغه یعنې دلته چانس درکول کیږي. چانس چې درکړو که تا ته همغه شی یو کوډ درکول کیږي که همغه کوډ د هغه یولس ساعته بعد دا بل کور چې تاسو سره ځي که همغه سره سمون وخوړ یعنې ورسره یو رقم و نو تاسو ته بیا هغه درکوي پنځه ډالر. نو ګرانو ملګرو لکه څرنګه چې تاسو وینئ دغه که موږ یو اعلانات وکتل موږ ته دا کوډ راکړو. اوس مثال دومره ثانیې بعد یعنې یو ساعت بعد یې وښه یو ساعت بعد که دغه هلته راشي یو ساعت بعد موږ ته لاټري ووځي. نو تاسو به دغه سره وګورئ که تاسو هغه دلته صحیح وو یا نور سره صحیح وو نو تاسو ته پنځه ډالر درکړي. همدارنګه دغه زرو کې هم دغه څه کېږي ټولو کې داسې کېږي. نو را به شو اوس بله هم زه تاسو ښایم بله دلته چې تاسو اپلیکیشن را ډاونلوډ کړئ تاسو ته پیسې پرې درکړي دې نه شی دي. نو دلته تاسو ته ښایي چې تاسو دومره پیسې یعنې پکې ګټلی دی یا دومره پیسې په دغه اپلیکیشن کې خلکو ته ګوره زرهاوې پیسې په دغه اپلیکیشن کې ګټلی دي. تاسو هم پکې ګټلی شئ په ډېر اسانه سره. دلته چې تاسو خپل ملګري هم را دعوت کوئ تاسو پیسې پکې ګټئ. دلته تاسو چې ګیمونه کوئ تاسو پیسې پکې ګټئ لکه څرنګه چې وینئ دا ټول ګیمونه دي. تاسو چې کوئ تاسو پیسې پکې ګټئ. نو ملګري را دعوت کول هم ډېر اسانه وي. دلته تاسو ملګري ورته را دعوت کوئ تاسو پیسې ترې وګټئ. نو دا ډېر یو ښه اپلیکیشن ده. تاسو که هغه د دغه اپلیکیشن څخه ویډرا کوئ نو څومره پیسې به د دغه اپلیکیشن څخه تاسو وباسئ.
دغه اپلیکیشن څخه به تاسو چې پیسې وباسه په دغه ځای باندې به کلیک کوئ. نو دلته تاسو ته وایي چې تاسو $10 ټول کړئ، نو تاسو ته بیا پیسې وځي، یعنی پیپال اکاونټ ته وځي. $10 چې تاسو ټول کړئ دغه اپلیکیشن کې، نو پیسې پیپال ته وځي. همدارنګه داسې زیات هغه تاسو چې لږ کارت کې وکړئ، نو ډېر ښه اپلیکیشن دی، تاسو په اسانۍ سره $10 کې پوره کولی شئ. نو تاسو هرمرو په دغه اپلیکیشن کې کار وکړئ، ډېر یو ښه اپلیکیشن دی. نو دغه وه زمونږ د نن ورځې ویډیو. هیله لرم چې تاسو به خوښه شئ. که ویډیو مو خوښه وي، نو ویډیو ته به هرمرو لایک ورکوئ، او زمونږ چینل به هم در سره سبسکرایب کوئ، او ویډیوګانې به زمونږ له ملګرو سره هرمرو شیر کوئ. نو تر بلې ویډیو پورې د الله په نام.